تا ولا سره ورکولې مړه دې مېلونه دې سره ورکولې لاله باندې ورکړې وې کنه بیا باندې مال راکړې څه چلو شو بیا راشه لاله تلې دې میر ختم نه لاک روپې راغې جب کې شوړې ته پوری غاګ نه کړې تا په لاک روپو څه کول کامران نو لاله نه ما پکار وې تاسو دې پکار وې زه چاګر لته لوم ما هنا تو ما تبعته وتسموه أنا كذا قوس أنا كم يكنا وانت جا بوسك أنا كذا خلو بندك بس هل زرعت ده خذلا جورا واسطن ما سوي سه جورا ما خذلا بس هل زرعنا ده غشتي أبا لا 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 خذلا ميورا ولو بس لا سمعنا نوالم خذوا كذا ما تبعنا كذا خذي بس نجا أنا كذا سدا خلو بندك فنيس خبر خبر أولي ده بمزاج ده بمزاج لا لا جولة تقول ما لك ملي شبي لا وانا كوما زاد بدل ما بدل وادو كوما لا سو خبر يمكن هلا كخلا كلا بس خاندة خودي وقران تقول لا شل بيري ده وخاندي نكوما بس ما لك ملي شبي لا كانو واورا چته بس ما شو واورا زلاله ما تو خوګلی شکان یار اخو ماشوم دینه پویګی تو خوګلی شکان تو خوګر سنډا یار قسم دې اساس تر بنولې شي ما دا ما دا خپل شبیا لا کا بس قسم دې لا نه دانه کا باندې وای یار حساب هم د تګ دې وای دې مې ګور وای دې کوم غری په دې لا ول نه ما د سپدې ساده خپل شبیا لا کنه کوم د سره شریک وای پروردگار تاسو د پاره زو سس سوچ کوم او دا تاسو کې لګي شپور مې تاسو لپاره یو کړي د پزان باندې شبیا لا کا مالا پولیس را کله کوم پټه ځاسته دا ته پولیس کړي مونږ څه مې کړو ګلاب کار کې دا دې مالا پولیس دوی پیسې دې پدالي مول وځو وي تا مونږ له روپۍ راوړې خیر دې تعلیم نه دی لزولې تعلیم مو کې د خیر هغه تفسر بشي مونږ له دې کوټه وډې دا هغه سري ملازې تر سولې مالا مالا کنه کوم څه لالا قسم دې